السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. ملګریو نن د کبانو نمبر دی چې کبان څنګه تیاریږي نن یې تخیو په پرګوانه دغله ویلی شي دوراډو کبه دی ډېر خوږ کبه دی او اوس یې لږ تیاري کوو تیاري کېږي ځای نه دغه شی ته داسې اوچه کېږي. مګر په دا باندې داسې نری په سایډ باندې داسې کټ پرې کوو دا شانتې دا د یو سایډ صرف کټ لګول دي دا فرنټ لر ملګریو یو 3 پیازه وته شپږو کبانو له سایز بل دغه سایز دی یو شپږو کبانو لپاره 3 پیازه کافي دي. دغه شي اوس ته د مسالې طریقه کار در جوړو د شان مساله او فیش والا او سره مونږ سپیشل خپله یوه مساله جوړه کړې وه دڼیا زیره او سره سپیرکې او ټول هغې سره ګرمې مسالې او شینې وې اچولې دا مې سره میکس کړو دغه سره داسې سره میکس کړو صحیح شوه میکس شوه د اوږې سره که څه دغه سایډ کې لږه لږه هغه ورته کې دغه کې او دغه کې دا سایډ ته ورننوځي صرف دارنګې او بس دغه پورشن بیا دا یو داسې وکړو دا شانتې کپل کې وي داسې چې سره د اوږې او د شیونه ورنباسو دغه شو دا هم باید پکې پریس کړي دغه شو ښه دا وشو بیا دا مساله چې کومه پاتې شوه دغله دا پیاز ور واچوو دا شانتې سره میکس کړي ټوله مساله یې سره پیاز سره ټچ شي ښه ټیسټ یې راولي او دغه شو پیاز او مساله
راغی تک شو دغله راغی د لیمن دلته په دې چې کوم ځای کې کټ لګولي په ځای کې وي پریس کوو ورنوځي دا راغی دا راغی or little one is here. Take show. لګون دې زوی په کې پرېږدو داسې نور دې دی په خپل حالات کې روز وي ګورې دا اوس داسې لږه لګون دې تیل داسې بس لګون دې هغه دا رنګې په ټولو باندې دا رنګ No, taking a mucho. No, fun. No, fun. Ah, that's good. No, that was fun. Hopefully, get it done. Ah, my God, there's a little सिर्फ पैकवल थी लोगों ने अगवता छोड़ दी वड़ी और से आगे क्यों खड़े बस ये चिप्स होंगे दी कोर कई और उसका की दाल की इतना बस अदबल किशन पता है Nabusu 200 grams Nabusu बस 30-40 minutes के रहे इंशाल्लाह तैयार होगी हाँ मालगुरी और आउट सो दाई वो से कानून अगर वक्त से आलू बेटा तैयार शो करना Daí usta još vidi. Hama grunto, daus fish tajošvo, oba su mi bismilovjeju, امید کوم چې ویډیو مو خوښه شوې وي بیا پیرې انشاءالله بیا یې سره بیا په بله ویډیو کې ملویږو او لایک یې کو شیر یې کو سبسکرایب یې کو السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته